د زړه اسمان می په یوه مسکا کړیدلې وړې نازکې شونډې د رنګونو د قیامت ساتي اوس که وده یم نو هم سترګې مې پټې نه وي اوس که وده یم نو هم سترګې مې پټې نه وي ستا د راتلو د انتظار هغه عادت ساتي مینوالو سلامونه نیکې هیلې او منصور علي معصوم یم پروګرام ستا غزل ستا آواز دی د فضلداد او فضل صاحب خواله راغلي وو غوښتل مو چې مینوالو ته د خواږه شعرونه ډالۍ کړو او ټیم هم نه اخلم فضلداد فضل صاحب سلامونه هم واخله ډېره مننه منصور علي صاحب ستاسو د راتلو ډېره مننه ستاسو د پیج ستاسو د ملګري اسحاق صاحب ډېره مننه کومه چې راغله او دا خپل قیمتي وخت یې موږ له راکړه تاسو ته به زه یو زوړ غزل ووایم چې د دوو مینو زړونو د یادګار نښې پرتې دي د دوو مینو زړونو د یادګار نښې پرتې دي او د کوس چم د ګودر په هغه لار نښې پرتې دي د دوو مینو زړونو د یادګار نښې پرتې دي د کوس چم د ګودر په هغه لار نښې پرتې دي اکثر پې د نیمګړي ارمان تنده ماتومه اکثر پې د نیمګړي ارمان تنده ماتومه د کور په صندقي کې مې د یار نښې پرتې دي اکثر پې د نیمګړي ارمان تنده ماتومه د کور په صندقي کې مې د یار نښې پرتې دي او لا تمه مو د امن له کاروانه قطي نه ده لا تمه مو د امن له کاروانه قطي نه ده او په مخکه مو د ستړي انتظار نښې پرتې دي شاعر یم فنکار یم د ژبې ترجمان یم شاعر یم فنکار یم د ژبې ترجمان یم بیکاره یم خو ما سره د کار نښې پرتې دي شاعر یم فنکار یم د ژبې ترجمان یم بیکاره یم خو ما سره د کار نښې پرتې دي او د دور جابرانو پې ورونه ورولي د دور جابرانو پې ورونه ورولي د دې وطن په هر کلي او ښار نښې پرتې دي د دور جابرانو پې ورونه ورولي د دې وطن په هر کلي او ښار نښې پرتې دي او هر څوکه یې زخمونه هم ورغلي دي فضله هر څوکه یې زخمونه هم ورغلي دي فضله په زړه مې د رقیب د هر ګزار نښې پرتې دي یو غزل به درته زه په خپل طبیعت باندې ووایم زړه مې غواړي دا ریکارډ شوی نه دی او نور غزل زوړ دی خو ریکارډ شوی نه دی اوس د بې اسرې زړګي اسره په لاس راغلې ده اوس د بې اسرې زړګي اسره په لاس راغلې ده او مینه لکه ډکه پیمانه په لاس راغلې ده اوس د بې اسرې زړګي اسره په لاس راغلې ده مینه لکه ډکه پیمانه په لاس راغلې ده او پرېږده چې په وران ګودر کې مات کودري ټول کمه پرېږده چې په وران ګودر کې مات کودري ټول کمه ماله د یادونو خزانه په لاس راغلې ده پرېږده چې په وران ګودر کې مات کودري ټول کمه ماله د یادونو خزانه په لاس راغلې ده او زه چې د وختونو د مزاج سره اشنا یم زه چې د وختونو د مزاج سره اشنا یم دا مې څومره ښکلې تجربه په لاس راغلې ده زه چې د وختونو د مزاج سره اشنا یم دا مې څومره ښکلې تجربه په لاس راغلې ده او درنګ ساعت لبیا خزان راتلونکی دی رجیږي به درنګ ساعت لبیا خزان راتلونکی دی رجیږي به سپې که د سرو ګلو غونچه په لاس راغلې ده او څنګ به امن راشي دلته څنګ به ترقي وکړو څنګ به امن راشي دلته څنګ به ترقي وکړو موږ له د کتاب په ځای وسله په لاس راغلې ده